مبارك مبارك مؤمنان مبارك مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات د مداریانو ته په جوړوي سم قیامت مبارک مبارک مؤمنان مبارک مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات مسلم امت خمخوارا قائد لري فکر دارا او قائد لري فکر دارا مبارک مبارک خوشحال شو په امت مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات د مداریانو ته په جوړوي سم قیامت مبارک مبارک مؤمنان مبارک مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات او د مدارس ترجمانا زرشم قائد فضل الرحمانا زرشم قائد فضل الرحمانا مبارک مبارک تاسو ډیر می دی الفات مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات د مداریانو ته په جوړوي سم قیامت مبارک مبارک مؤمنان مبارک مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات قائد ستاسو کوششونه زنده دي کړه زموږ امیدونه زنده دي کړه زموږ امیدونه مبارک مبارک تا دي تلوي سلامت مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات د مداریانو ته په جوړوي سم قیامت مبارک مبارک مؤمنان مبارک مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات د جمعیت ټول کارکونانا اتا والله د زړه درمانا اتا والله د زړه درمانا مبارک مبارک درس یو په عقیدت مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات د مداریانو ته په جوړوي سم قیامت مبارک مبارک مؤمنان مبارک مدارس في المنظور کړو پر قائد جمعیات دا نظم په आवाज د محمد صدیق حنفی او کلام دی دا عطا الله رحمانی دا داسې نظمونو جوړولو لپاره دا نعتخوان د رابطې نمبر یاد ساتئ 0323 550 52 91 والسلام